گیر چاپیر آغا ټول مارغان آتورانا کی کلکلای توتیان راغونډیږي یوځای کیږي موټی کیږي د زیتون خاخونو کی زنګیږي او دغه د دیو په شان ولاړ بی بنیاده دیوال د خپل ژوند وروستی ساګانې اخلي. وایا بیا وته وایه دغه ډېر څه راجم کړی او دغه د دیو په شان ولاړه بی بنیاده دیوال د خپل ژوند وروستی ساګانې اخلي. الله الرحمن الرحیم کتونکو موجود یم د ایم آی ٹی ون محمد سیل شاہ وان همدرد د کیمرامین محمد اقبال سره راغلی ما تاسو به وینئ زیدی کلی ته راغلی ما سره په خوا کې په څنګ کې چې کم سړی ناست دی مشال خان د هغې نامه ده نور به چې کم دی هغې به را سره خپل ژوند وغیره دغه سیزونه به را سره شریک کړي د شاعرۍ په اخله بتنم چې کم دی نو معلومات اخلم هو خپرونه سټارټ به په یو څو اشعارو سره واخلم ځکه چې پروګرام د ادب لالونو کې تاسو ګوره چې موږ کله د شعراونه انټرویو کوو نو د خپرونه سټارټ موږ د اشعارو په ذریعه باندې ځکه اخلو چې اکثر هغه موږ سره شاعران نو موږ د ذهن یو داسې سما پیدا شي چې پای کې د شاعرۍ هغه حساسیت کیفیت چې کوم دی نو هغه محسوس شي. مشال صاحب جاوید شاه درمان صاحب وی بدل د خرچه د جوسې رنگ دی زما د رنگ په شان د شپې رنگ دی بې حرمتي دې د انسان کړې ده په وینو سور دې د نیزې رنگ دی خره ګړې د خپلې ژبې اوړما په ما ختلې د هغې رنگ دی زما د تور رنگ پسې خندا څه لکوي ظالمه تور خو د کعبې رنگ دی او درمانه دی د غربت نه ده چی پی که د لوپټې رنگ دی. مشال صاحب السلام علیکم. السلام ډیر مهرباني تاسو رالی موږ له موږ عزت راکم تاسو ډیر مهرباني تاسو ډیر دل ریزاین راغلی نو موږ به تاسو له ان شاء الله چې څنګه هم میلمستیا وي چې تاسو چې کوم دی نو د هغې حق وي هغه موږ تاسو راکوو ان شاء الله. ډیر مهرباني بار بار مهرباني. ما یو نظم لیکلم تا ما چې تا 2015 کې لیکلم د دې نظم عنوان و د زیتون خاخ زیتون شاخ ټیک شو نظم دی چې وایي د هغه دنګ دیوال په ویخ کې د زیتون ونه ولاړه ورځ تر ورځه اوچتېږي پیغله کېږي جړې مضبوطېږي. د هغه دنګ دیوال په ویخ کې د زیتون ونه ولاړه ورځ تر ورځه اوچتېږي پیغله کېږي جړې مضبوطېږي او دا بې بنیاده دیوال ورته کږېږي رجېږي خخته خخته راغورځېږي. د ګیر چاپیره هغه ټول مارغان آتورانه کې کلکلای او توتیان راغونډیږي یوځای کیږي موټی کیږي د زیتون خاخونو کې زنګیږي. واه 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 ډېر غټ کمال یار د زیتون خاخونو کې زنګیږي. د ګیر چاپیره هغه ټول مارغان آتورانه کې کلکلای او توتیان راغونډیږي یوځای کیږي موټی کیږي د زیتون خاخونو کې زنګیږي او دغه د دیو په شان ولاړ بی بنیاده دیوال د خپل ژوند وروستی ساګانې اخلي. وایا بیا وته وایه دغه ډېر څه راجم کړی او دغه د دیو په شان ولاړ بی بنیاده دیوال د خپل ژوند وروستی ساګانې اخلي. وا د خپل ژوند وروستی ساګانې په دې دنیا مهرباني مننه ډېر ښه مشال صاحب ډېر اعلی ډېر زمانه ډېر یونیک بالکل واقعي ډېر مهرباني شکریا او جی دا اوس د دننه کومې غراته نه هغه به ته مو هغه به ته مو اې کې خې دې قبل نظم نه ژوند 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 هو د ونو پاڼې سانګې خرندې هر څوک برابر تللې ته اسمان په لور ختلې خود ځمکه لاندې جړې په اور کې لوغړې دلې. وایا دواړو کې ساوا حرکتو یو د رڼا په لار تللو بل په تیارو کې مخ په لاندې غورځېدلو. دواړو کې ساوا حرکتو یو د رڼا په لار تللو بل په تیارو کې مخ په لاندې غورځېدلو خو دغه خاورینو جړو که چېرې ژوند پرېښود نو پاڼې به زړې شي په سانګو به وچتوب راشي مرغۍ به والوځي په دوی به لیونتوب راشي. وایار مرغۍ به والوځي په دوی به لیونتوب راشي.
ډیره زیاته مننه مشال صاحب دارا تو خپل جون په حواله سره تو وای مازی ډیره ایسه 13 شو او مې به ډیره پاتې یا لګ پاتې کنه کتون کې بننتا سګوري مې به چستا سلو منې انټرویو مې خپل فیل حواله سره مراته وای د جون دغه مختلف سیریچ کمیټې شو تر دې دمن پوري چې تاسو زندګي کې سم مخصوص کو نو دغه اثر ته تو د پوینټ په اوسو الفاظ کوې چې کتون کې ستاسو تعارف نو واقف شي چیرې مذکر شاه مشال صاحب چې کم دینو د په زیاده کې سوک خزو زیاده کې د نوی چمیم او زما تعلیمی سرگرمی چې دنو هغه ما په 2009 کې ماسترز کړو اکنامکس کې بیا ما ایم فیل وکړو اوس زه چې دنو دی وخت سره په گورنمنٹ یو سیکٹر کې چې کوم دنو جاب کوم او باقی ژوند خو تیریږي ډیر مزیدار تیریږي او ژوند ډیر خوږ دی نو زما په خیال باندې زما د خپل ژوند نه چې کوم دنو ډیر اطمینان نه زه ډیر مطمئن یم د خپل ژوند نه او دا دوایم چې را خدای دې کوم نه زما دا رو پاتې چې کوم ژوند دې دا خدای په خیر تیر کی چې څنګه اوس په خیر تیر کو ژوند نه ګیلمن نه په ژوند مئن یم کولې تیر شو روان ډیر خپل تیر شو اوس هم ډیر خپل روان دي ډیر لوی شکر دې دلته او باقی نور ادبي چې کوم حالې زلې دي نو کوای خوخ میوم وي او ناس ته پاست میم کړی دي خو اوس چونکه د ژوند غمنډه دومره تیز شو چې اوس موخه پکې ډیره کمه ملاویږي خو بیا هم ستاسو په شان ملګري کله کله چې کوم نه راشي کینو ورسره ګپ شپ لګو نو د 2004-05 نه هم زما د ادبي ملګرو سره ناسته پاسته شوې ده ډیر متسل زده کړې دي ډیر مشرانو سره پکې ناست شوي یو سب پکې الله واغ سلسله موجود دی خدای دې ولا ژوند عمر ورکي نو ادبي سفر هم ښه روان دی او زه خو ډیر ناپوه یم خو استاد په شان تر خلکونه جگم نن زده کړی کو رواني مشال صاحب دارا تو کرنٹلی نن سبا څه کوې جاب کوې او ایجوکیشن حواله سره ته ماستر تقریبا تاسو اکانومکس ته کنه دغه خلو زل سره حواله سره تو چې د کم زنم کړی دی او بیا نن سبا چې کم دنو دغه پیسې له خاص سره چې کم نه جاب کې سکی مشغول سه جاب کوې زه چې دنو پاپولیشن ویلفیر ډیپارټمنټ کې ایز ان اسسټنټ ډایریکټر یم مالتا او سبق میں چکم دنو د اکنامکس ویل لري ایم فل می د اسلامک یونیورسٹی نه کړی او زما فیلډ زما پروفیشن او زما شوق دا یو بل سره بالکل هم مطلب لکه پول زپارت تھی کن یو بل نډر لری لری خو بیا هم ادب سره زما مینا را زما پیشن دی خوند را لرا کئی چیز چې کوم دنو خو یو ادبی فن پاره چې دنو ول ولم وی ګورم خوند کنه واخلم باقی لیکل زڑر نشم کولے دا کچھ زما دمر وسط نشتر دے حوالے سر شاعری ڈیرا کم کوم کوم خو ڈیرا کم کوم او غوم بس کلا کلا جگم دنو دا سے خبر دا سے وشن وغی حوالے سر اولی کم باقی نور چ دنو سو کتاب مذاب خو ملانے دے چھاپ گڑے او پختانه کتاب لولی نا او چاله پاره چاپ فیس بک ته نست باقی نن سبا خو کارټول سوشل میډیا دی کنه نو دغه حالات دی فلحال وخت کی ګورو چې سبا د جوړی دی صحیح دی مشال صاحب دارا تو رونا سو اله خیر سره او والد محترم ژوند دې او دغه حواله سره تو وسنګ واده وکړل مشال کنه رونا خو مونږ چې کوم نه سلو رونا یو ماشاءالله او پلار می چې کوم نه نو تیر کال وفات شوه د الله دی او ته بخنوږي واده می کړی دی دوه می زامن دی یو می لور ده نو هغه حواله سره هم ډیر مطمئن یم او خو خوشګوار لایف تیریږي او خو په سور باندې خو مزو باندې الحمدلله ماشاءالله الله دوی کچھ نورم حسین شي خب مشال صاحب دارا تو شعر و شاعری ته څنګه تاسو خو کوم دینو د اکانومک سټوډنټ و او بیا د رشن تاسو ماستر ایم پلر سوش دارا تو شعر و شاعری له کله راغله او بیا تاسو کوم دینو لکه په ادبی دنیا کې تاسو خبره ټک شو چې الری تاسو شوق لره دا غیلی خاص سره کنه خو کله تاسو د پرفیکټ تسلیم کا چیر اوس بزم کوم دینو شعر بلی کوم بغیر د شعر په ما وخت نه دی کنه او دارا تو غزل ډیری لیکه کنه نظمونه ډیری لیکه اسنګ تر اوسه پورې اسی تعداد له خاص سره ډیرم لیکلی دي قسم لیکلی دي دور گران گران تھا پوچھوں نہ کہ سب بتا لو ذریعے سے جواب دار کو وہ خبر ادا رہا کلا زما خپل چکم دا نو بیسیکلی رجحان بہو لس سرا ما بلس تلکل بڑکوالی کے مختلف ڈائجسٹ مختلف ناول مختلف رسالے آگے کے چدن و مطلب رو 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 اگر شوق چکم دنو پیداش رہا بیا ورسره چې کوم دنو دی مختلف تنظیمونو سره مو چې کوم دنو واسطه را لدی کې مو چې دنو خلکو پیجن دل لغی شعرونه مو اوریدل
خولي خولي شاعران مو اوریدل نو اغه سر دن یو جستجو پیدا شو چیرې سزه ما دن فیلینګ دی یا جذبات چیرې دادې هم زچ دنو ولیکم بیسیکلی شاعری خو کیږي هم هله چې دن انسان سره فیل کی او غبیا جگ دن د اظهار یو لار ورته وګوري شاعری کوم لګړې را کوم ډیر نه کوم نظم می سیوا خوخی غزل په نسبت باندې غزل هم لیکم او ډیر کم لیکم نظم زه دواړه ډیر کم کم لیکم کنه او نو ما ته خو به اگزیکټ تعداد د دې نه یاد چې ما به سوره لیکل کړی خو که زه اسې اندازن ویم نو داسې پنځه شپېته مې لیکلي وي لیکلي به مې ډېر به مې نه لیکلي او هغه به هم مطلب چېرته ډېر مطلب هغې کې به ډېر ګیپ راغلی وي چې نن مې یو لیکلي نو سبا بیا بل به مې چکم نه چېرته یو شپږ میاشتې بار لیکلي که نه نو چې تر څو پورې دننه څه فیل نه کړمه نو لیکل نه شمه کولی باقي کافیه بندي او دا ماله نه راځي په راتلو خو راځي خو لیکل نه غواړم نو دغه دغه دی فی الحال مننه مننه یار بالکل ټول استیاري تشویشات ما ده ته وخت وي پکې نه بیانې پکې نه اوکي مننه ډیر ښه یار ماشاءالله مانی دا ولي ډیر زبردست یار دغه ویم دته هغه غاله وی هغه یو بل شان دی هغه وای کی څه بل څه پراته دی هغه کی څه بل څه دی هغه ورګه اوکي لکه زما دا طرف په دا راځي کوم مشال لسته آسان دي او په مشال په دل ګران دي دا به زما دا طرف ته راځي مشال کوم مشال لسته آسان خو په مشال په دل ګران دي دا ګران خو نه دي ډیر آسان دي استه اړ دې ډیر عجیب دي استه اړ عام سړی کار نه دي مشال عام سړی کار نه دي دا یو بل نظم دی وای چې داسې وخت کې چې د ژوند بنیادی تعارف د بلا تزادات وډکو داسې وخت کې چې د ژوند بنیادی تعارف د بلا تزادات وډکو او د تعقل باندې سترګو د بصیرت داوه لرله ما په زړه کې ستانه عمل لرله او داسې وخت کې چې شپونکو په غرونو کې د ژوند پالنه کوله نو د تمدن مرکز کې قصاب د خپل چړې مخ تیرو یار د تمدن مرکز کې قصاب د خپل چړې مخ تیرو داسې وخت کې چې شپونکو په غرونو کې د ژوند پالنه کوله نو د تمدن مرکز کې قصاب د خپل چړې مخ تیرو داسې وخت کې چې زرپرستو د ځان نګیر چاپیره د سرو زرو خښتې اډانه کولې یو میګی دانه په خوله د میګتون په دروازه ولاړو په ژوند ټینګار یې کوو ویني فشار کو ډیر زیاته مننه کتن کو تاسو کته داو مذکر شاه مشال صاحب ادی شاعری چې کوم ده نو زه به دا وایم اخلي ادب والا خلک ما ګوري او د ډېر وخت راځي چې کوم نه خغې لګیا دی چینل سره وابسته دي نو موږ په هر چا باندې ښه تبصرې کوو د مشال صاحب حوالې سره به دا وایم چې اگر چې مشال لسته آسان دی خو په مشال پوهېدل ګران دی ځکه چې ابهام ایهامیت هڅه ته چې د شاعرۍ حسن زیور وي دته د شاعرۍ حسن زیور وي او دا د کامن باډي کار نه دی دا سپیسیفیک خلک او دا لا فنکشن او کړی دی د پاره دي کې دنه قدرت او دا سیبیلټي او ماده هي لکه مشال سے بیر ودا خو دونه ګران کار نه وي کنه نه ما ته پکې دونه سرکاري خدا پدې کې ډیر سدي لکه ما تر نن نو میم راشد رايات په پره یقین کو د اردو شاعر نو راشد دا او دا نظمونه هم خلک دغه شان دی وګوري خو چې وګوري نو په هغه کې دغه شان په نصری خیات کې د موارا په کیفیت کې ډیر سچ کم نن موږ محسوس کو نو قدرمنو زما د طرف نه دا راست چې واقعي خبره د مشال لسته کا آسان دی خو په مشال په دل ګران دی او اخلي ادب چې کومه طبقه ده نه یې پکې ډیر څه فیل کولی شي ډیر څه پکې ګین کولی شي نو د دې شاعرۍ باندې که زه اوسته ګیاشم نو واقعي چې په ګنټو ګنټو بحث پرې کېږي خو پروګرام بیا اوږدېږي نو په یو څو اشعارو باندې به چې کوم دی د دې چې کومه فلسفه ده خدای او غزل به راته وي ځکه چې نظمونه متواغس یو غزل به راته وي نو بیا به ان شاء الله وضاحت وکړم د غزل شعر دی چې ستا دیدارو ستا دیدارو تش غبار ستا دیدارو تش غبار خالی و ذهن ژوند و بهار ستا دیدارو تش غبار خالی و ذهن ژوند و بهار یو دروازه وا خواکی دارو یو دروازه وا خواکی دارو په مرگ معلوم شو چې پر اصرارو په مرگ معلوم شو چې پر اصرارو مرغی الوتی پات چغارو مرغی الوتی پات چغارو ورکوټی ژوند کې سبل ها کارو د غزل دا خیاط خودم مشاله د نوې ژوند تجربه کړی دی یار نو
د کلاسیک نه مکمل بغاوت کړه خا د نوې دور جدید پسانچو کې غزل انغاړي دور جدید خلک کې کلاسیک سره ډېر بد بیخی نه لګا نو ګوره دا څه خبره ده چې د جدید تبهم چې کوم نه مطلب په یو لار راځي کنه جدد ته خو هم په یو لار راځي او هغه لار چې ده نو هغه د کلاسیک ته نو که ته په هر فیلډ کې وګورې ایون که ته په خپل اردو ادب کې وګورې لټریچر کې وګورې که ته په ساینس کې وګورې که ته چې کوم نه په معاشرتي علومو کې وګورې نو که ته مارن اپروچ ته راځې نو ته به کلاسیک باندې راځي بالکل ځکه چې وګوره لاغه مو بغیر داغه نه کیږي هغه بنیاد د درا په دور جدید کې چې کوم دا نو دا بیا په دور جدید کې بیا د ماباد جدید چې کوم کیفیت نو دته مونږ د سخت او د حیات نوې تجربه وایو لکه څنګه مونږ سمرا غټ شورا وینو کنه نو هغه د کلاسیک په نچوړ کې په سیمپلست طریقه باندې په ساده ساده طریقه باندې هغه د یو خپل د ارچ او ځانګړ مکان دا د ځانګړ مکان د کې د حیات هم نوې تجربه راځي کوم غزل وي کنه مشال صاحب د کې د سخت هم باکه د بنیادی تجربه پکار دا سړی نشي کولی ځکه نو میر راشد باغی شاعر او هغه پکې نوې نوې پیګنډې جوړ کړې دي کنه پکې داسې دغه پراتی دي دغه کې کړو ته چې سړی وګوري دغه ته وګوري نو موږ وو چې د کلاسیک نه بغاوت کړو خو هغه د دور جدید پیداوار بیا ماباد جدیدیت راغنم په ماباد جدیدیت کې شکر دی د پښتو ژبې د پاده ډېر د فخر خبره ده ته مشال غوند ځوانان مولې د نوې حیاتي تجربې پکې کو دي سره ادب په مخ کې ځي دي سره زبان په مخ کې ځي نو کتونکو دا مشال سه بور دي ټول ارس دغه بچ کم دی د جون په باره کې ډېر خوره نظم لیکلو نو مشال سه ته ډالې وي ابد سه وي زندگی میں بے آرام د خالقا خودکشی ولی حرام د خالقا چې انسان پکې د نسړي بچې د زمانه ولی بدنامه د خالقا مرګ مزل د په بیزار کګلی چونو زندگی ولی غلام د خالقا یو برخه جنت دلته در نغواړم یو کوند بیت وغام د خالقا بی شرمی د خپل تشخیر وسیله شوی د غیرت کیسه تمام د خالقا پختانه بی اتفاق دی عابدا دا ګلم د خپل قام د خالقا او د اختر لاره یو نظم بغیر کزګه تاسو ټول داس مفهم غو د شاعران وی جوړ چې د بنگلوالو د خیالونو د کمال د او زکه خو پترسته او د شکل نه ملاله دی دا د شګو کور آباد د ریجو پلاله دی او دا جمهوریت خو لکه جوړ چې دجال دی نو درس چې ور لخور کې جرند د روپۍ ولي او سوک په کاسو ولي او سوک په سمسي ولي نو بیا راته د پیر مرید کیسه را یاد شي او یا خو سمورانه کا او یا خو دی برباد شي نو مونږ ګولې نو ولي غریب ته ډیر درانه ګوري او خپل د ډیرانی د خو بنگلو کې ملمانه ګوري او زه چې ورته ګورم وای دی راته نه ګوري او خټه کې غلا د وای پښتانه ګوري او یو وطن آینده زمونږ د اینه په شانته دی کوګ ورکې نیخ کاری او نیغ ورکې کاغذ کاری او که یو د دین تشریح غلطه کوي خو بل دا این تشریح غلطه کوي اختر از دکړه د مکان پل سپا خو د مکین تشریح غلطه کوي ډیر زیات مننه مهرباني ډیر مهرباني تاسو را لیم لموخ راکو ډیر مهرباني بیا هم تاسو ته هر کله راشوي ډیر مهرباني